سلامونه خوږو لیدونکو، هیله ده تاسې ټول به روغ او جوړ اوسئ راته او د صحت جامې به پر تن ولرئ. نن مې درته د یوې ښځې او خاوند په اړه د پند نه ډک داستان راوړی. تمه ده تر پایه راسره پاتې شئ او چینل درسره سبسکرایب کړئ. وایي چې یوه ورځ یوه میرمن له خپل خاوند سره ډوډۍ خوړلو ته ناسته وه. سور کړی چرګ یې تیار کړی و. یو فقیر راغی او د دوی دروازه یې وټکوله. ښځې غوښتل چې فقیر ته څه ناڅه چرګ یوسي، اما د هغې خاوند مانع شو او ښځې ته یې وویل مه یې ورکوه، خپل کار به کوي. څو کاله تیر شو، په دې کور سخته غریبي الله جل جلاله راوسته، تر دې چې خپل مال او دولت ترې الله واخیستو. دې سړي ته الله جل جلاله ښایسته ښځه هم ورکړې وه چې د ډېرې غریبۍ له وجې هغې ته هم طلاق ورکړو. وخت تیرېدو ښځې بل میړه وکړو. یوه ورځ ښځه له خپل دوهم خاوند سره ډوډۍ خوړله او د مخکې په شان یې چرګ سور کړی و چې فقیر د دوی دروازه وټکوله. سړی دروازه خلاصه کړه، ګوري چې فقیر دی او د غذا ضرورت لري. سړی کور ته راغی او میرمنې ته یې وویل چې دا ټول چرګ فقیر ته ورکړه. ښځې فقیر ته ټول چرګ یوړو، اما کله چې بیرته کور ته راغله سترګې یې له اوښکو ډکې وې. خاوند یې د ژړا د علت پوښتنه ترې وکړه. میرمنې یې ورته وویل کوم فقیر چې په دروازه کې ولاړ دی هغه زما پخوانی خاوند دی. سړي خپله میرمن په غېږ کې ونیوله او ورته یې وویل زه هم هماغه فقیر یم چې یوه ورځ ستا د میړه دروازې ته راغلی وم. نو درنو لیدونکو، ژوند هیڅکله په یو حال نه پاتې کیږي، نو تل هڅه وکړئ چې د غریبانو، یتیمانو او بېوزلو خلکو لاسنیوی وکړئ.